دګاونډي حقونه د یو کور سره په خوا کې موجود نور کورونو ته چم مالک ویل شي او په دغه کورونو کې اوسیدونکو خلکو ته ګاونډیان وایي. زموږ دین اسلام ګاونډیانو ته ډېر حقونه ورکړي دي. هسې هم ګاونډیانو سره هغه سلوک کول ډېر حکار دی. د قیامت په ورځ به چې هغه مالک د جنت نه محرومه وي په هغو کې یو هغه هم دی چې خپلو ګاونډیانو سره ګاونډیانو ته به تکلیف رسوي.